او نروغه کیږي ان ایسو کوي روغه هغه سو کوي چې غاړې ته دې چیلی پتونې چولی نو بیا وی وی دې راغلره ا تور شپېلې ته غوته نیولې وی دې راغلره او دغه خبره به کته نه وردوې مارته وی دې شپېلې یادې دغه په خبره کې کی بیا وی نشتا دا زمونږ د خلکو سړی نشتا پښتانه نشتا مسلمانان او انسانان نشتا نو وس روغه موغه چې دین زکه ګړبړ کار دی نو روغه چې کمیشن یان کمی کوي دا ټیک دی روغه چې پیسو والا کمی کوي دا ټیک دی روغه دا چې دا بیل ما د خلک کمی کوي دا ټیک دی او روغه باغه څوک چې سبا دا روغه تاسو هم کولی شي بیا چوګ ټوپا کی وسره اچ بیا ولا پشپېلې دا مره و چې دی خوښه دا روغه شوی نه دا سکه او کزما په چان تړي روغه وکړه نو سبا به په دانګنه کړی او مال بچ دې نو جامې برابر چې دانه استاد روغه کړی و یو ځای ته زو دا بابا روغه لتلی و مینتونه کوله سنتونه کوله هغه روغه کوله اروه روغه سمې نه خوړه رایرو یو طرفین پکې وی چې دا پکې دوه سالور مرلی دا مکه چې کوم دا خیر دا تاسو جرګه کې راغلی دې شوی نه دواړه راغلی بابا هم بشر دې او تو سر راغلی دا پکې داسې شی و دا باقی به داسې خپلی خبره وه سمیو نه خوړه مونږ رایلو بابا ته ما وی تا ته مانوي چې اسې بس تړی کیږو ستا به تیل وسوځي او زما به وخت ضایع شي اروغې زما ستا په خوله خو بهرحال د وی ثواب به وشي نو مې زه ثواب به شوي بیا ورپسې رایله بدماشان د بل ځای او چې رایله که نه نو ړومبي کلاس کې چې هغې ته وی دله دولس مرلې ځمکه جرګې ته خو مونږ استاد دې راغلي و هغې ته هم ویلي وو چې دا پکې اسې شو هغې وی خا ټیک شو ټیک شو په ړومبي کلاس کې ته لس پنځل شل زره روپۍ موبایل له لوډونو له واغستې دا وی موبایل ته لوډ باقي خبرې په کار پلان کې ته به ټیله پونکې هغه حاجي صاحب راشه دغه حاجي صاحب راشه له شل زره دغې کې لاړې او د تیلو میلو کې ته واغستې که نه او هغه څوارلس مرلۍ چې وه نو له اولې پې هغه څوارلس مرلۍ خرڅه کړه وی دی خو مونږ له راکړې جرګې له نو هغه پیسې جرګې والو جیب کې واچولې څوارلس مرلۍ پکې ومونتا یقینو که هغې ته چا توکاڼې هم توکلي هغې طرف ته چا توکاڼې هغې جرګې ته ونه توکل خو ښکلې خلکو مزیدار څوارلس مرلۍ ځمکه هم جرګې ته میلاو شوه پیسې ورته هم میلاو شوې اروغه هم وشوه او زه بابا هسې لاړو هسې راړو نو د رب خاطر وکې مه په مولانو روغې کوئ مر جومات خلک مونږ له وخت په درته منت او درخواست به کوم چې دا هسې وخت ضایع کول دي ګورې مولانو له خروره زه خو د روغو کار ځکه نه کوم ما ماته روغو موغو وایه د چا روغه به هغه ټیکي چې د الله او د رسول په قانون په تله باندې روغ نه هغه څوک نه کوي روغه به هغه وي چې د ظالم مرۍ ته لاس واچې او مظلوم له په سر باندې لاس کېرې دې ته روغه وي روغه به هغه وي چې د ظالم او د سور سترګې نه د دې مظلوم د حق والي او چې په مظلوم باندې شپږ ټوپه نور وی او یې روغه وشوه لس لکه روپۍ واغستې او شل لکه یې واغستې او دوره لکه یې واغستې روغه استاد دا روغه ده دا روغه ده دې روغو کې رنیم روغې به وي د الله په کتاب به وي روغې به کېدې پخوا کېدې ځکه هغه پخوا زمانه کې انسانانو د هغې روغه کېده پخوا زمانه کې پښتانه د هغې روغه کېده پخوا زمانه کې مسلمانانو د هغې روغه کېده نن انسان نشتا نن مسلمان نشتا نن پښتون نشتا نو روغه چالکه روغه تا خو هسې ګپ دی او روغه به هغه څوک کوي چې سبا د هغه روغې تپوس هم کولی شي بیا چوګ ټوپا کی وسره.